صدق انتها ته صداقت ویل کیږي صدق انتها ته صداقت ویل کیږي پدل کی اوسېدو ته محبت ویل کیږي صدق انتها ته صداقت ویل کیږي پدل کی اوسېدو ته محبت ویل کیږي اے پرس کا جل ته برانا څنګه پیدا شي اے پرس کا جل ته برانا څنګه پیدا شي چې چر تګه ټګه ته مهارت ویل کیږي پرس کا جل تگے بال دبرانا سنگ پیدا شی جچر تگے ٹگے تا مہارت وے لے کی غزل لے چے پیکا رباسی نو زڑگے غر ساتم پیکا رباسی نو زڑگے غر ساتم زان دا جانان غم تا برابر ساتم خود بمی دا کام بچی تیارو کیوی خود بمی دا کام بچی تیارو کیوی عمر لچے غل سڑے رہبر ساتم خود به د کام بچی تیارو کی وی عمر لچ غل سړی رهبر ساتم زوم د جامړو سترګو خړلې يم زوم ډیر زخمونه په ځیګر ساتم زوم د جامړو سترګو خړلې يم زوم ډیر زخمونه په ځیګر ساتم دامنم چې لاس نه قلم راغې اوسم غیر غماز له سنگر ساتم دغه رانه ماه له بدرنګ بشم دغه رانه ماه له بدرنگ بشم پریک دچ چینار ساتم سنگر ساتم او در دغه رانه ماه له بدرنگ بشم پریک دچ چینار ساتم گودر ساتم در چې په لبزونو کې پیرلی شم شکر دچ دغه یو هنر ساتم در چې په لبزونو کې پیرلی شم شکر دچ دغه یو هنر ساتم زکه حسید د یار خوښ نشو زکه حسید د یار خوښ نشو زخ په شیرونو کې نشتر ساتم واه بل غزل وایم